سلامونه درنو لیدونکو، وحید الله زیار یم. په دې هیله یم چې تاسو به روغ او جوړ وئ. د ټلویزیوني راپور آنلاین کورس ته پخیر راشئ. درنو لیدونکو، په تیرو درسونو کې مو په ژورنالیزم کې د موضوع ټاکنې پر دریو عمده سرچینو مشاهدې، تجربې او مطالعې باندې بحث وکړ، او په دې هم وپوهېدو چې څنګه موږ کولی شو له اړونده سرچینو څخه په استفادې د خپل راپور لپاره موضوع پیدا کړو. نن د ټلویزیوني راپور آنلاین کورس 22م درس ده چې د ټلویزیوني راپور د موضوع پر ځانګړنو به پکې بحث وکړو. عموما به په دغه درس کې دغه پوښتنه ځواب کړو چې د ټلویزیوني راپور موضوع باید څه ډول وي. درنو لیدونکو، د ټلویزیوني راپور د 22م درس لپاره لاندې اهداف ټاکل شوي دي. لومړی، محصلان په ژورنالیزم کې د موضوع پر اړتیا او ارزښت پوهول. دوهم، محصلان د راپور لپاره د غوره موضوع پر ځانګړنو پوهول. دریم، محصلان د راپور لپاره د ښې موضوع پر ټاکلو حاکمول. د ننني درس په پای ته رسیدو سره باید دغه اهداف ترلاسه کړو. د یادو اهدافو په ترلاسه کولو سره به لاندې د توقع وړ پایلو ته ورسیږو. لومړی، محصلان به په ژورنالیزم کې د موضوع پر اړتیا او ارزښت باندې وپوهیږي. دوهم، محصلان به د ټلویزیوني راپور لپاره د ښې موضوع پر ځانګړنو وپوهیږي. دریم، محصلان به وکولی شي چې د ټلویزیوني راپور لپاره ښه موضوعات پیدا او وټاکي. درنو لیدونکو، موږ تاسو د ټلویزیوني راپور جوړونې لومړي یعنې د موضوع ټاکنې پړاو کې یو. په دغه پړاو کې د راپور د موضوع ځانګړنو ته رسیدلی یو. له ځانه سره 10 ثانیې فکر وکړئ او ووایئ چې د ټلویزیوني راپور موضوع باید څه ډول وي، یعنې کومې ځانګړنې باید ولري. درنو لیدونکو، ستاسو له فکر او ځواب څخه مننه. ورځو د ټلویزیوني راپور د موضوع پر ځانګړنو باندې بحث کوو. درنو لیدونکو، موږ او تاسو ویلي وو چې د راډیو، ټلویزیون، ورځپاڼو او مجالو ټولې برنامې پر موضوعاتو مخکې روانې دي. که موضوع ونه لرو اصلا موږ برنامه نشو درلودلی. په دې معنی چې موضوع د ټلویزیوني راپور لپاره اولنی ګام ده. د موضوع په ټاکنې سره موږ دا پوښتنه ځوابوو چې موږ په ټلویزیوني راپور کې د څه شي وړاندې کول غواړو. اوس دغه څه چې تاسو یې راپور کې وړاندې کول غواړئ آیا د راپور لپاره مناسب دي؟ که په لنډ ډول ووایو، پوښتنه دا ده چې هغه موضوعات چې موږ یې د ټلویزیوني راپور لپاره ټاکو باید څه ډول وي. راځئ چې د دې پوښتنې د ځواب په موخه د راپور د موضوع پر ځانګړنو وغږیږو. درنو لیدونکو، د ټلویزیوني راپور د موضوع لومړۍ ځانګړنه نوولټي ده، یعنې هغه موضوع چې تاسو یې د ټلویزیوني راپور لپاره ټاکئ باید نوې وي. نوې په دې معنی چې له تاسو څخه مخکې چا ورباندې راپور نه وي جوړ کړی. همدارنګه ستاسو د راپور موضوع باید غیر عادي وي، یعنې داسې یو څه وي چې د عادت او معمول خلاف وي. په نوولټي کې دریمه خبره دا ده چې ستاسو د راپور موضوع باید جالبه وي، داسې چې د خلکو توجه راجلب کړي او خوښه یې کړي. درنو لیدونکو، تاسو به کتلي وي چې ځینې وختونه په ورته موضوعاتو بار بار راپورونه جوړیږي. یعنې که کله هم تاسو په زړو یا پخوانیو خپرو شویو موضوعاتو راپور جوړوئ نو باید چې یوه نوې ځانګړنه پکې پیدا کړئ، داسې چې په پخوانیو راپورونو کې نه وي انعکاس شوي. که چیرته تاسو په زړو موضوعاتو کې نوی اړخ یا نوې زاویه پیدا نه کړئ نو ستاسو راپور کټ مټ د پخوانیو راپورونو تکرار راځي، په داسې حال کې چې خلکو له وړاندې نه هغه راپورونه لیدلي او اوریدلي دي او اړتیا نه لري چې تکرار بیا ستاسو راپور وګوري او یا بې ځایه وخت پرې ضایع کړي. درنو لیدونکو، د ټلویزیوني راپور د موضوع دریمه ځانګړنه دا ده چې هغه باید سپیسیفیک وي. په دې معنی چې ستاسو د راپور موضوع باید پراخه نه وي، برعکس ځانګړې او مشخصه وي. که چیرته ستاسو د راپور موضوع ځانګړې نه وي، له یوې خوا یې په بشپړ ډول د راپور په محدود وخت کې نشئ وړاندې کولی، له بلې خوا د مخاطبانو ذهن تیت او پره کوي چې ممکن خوښه یې نشي او هیڅ ځانګړي پیغامونه ترې ترلاسه نه کړي. غوره خبره دا ده چې یو راپور یو مفهوم وړاندې کړي څو مخاطبان پرې ښه تمرکز وکولی شي، پرې وپوهیږي او تر ډیره یې په ذهن کې وساتلی شي.
دا هر څه هله ممکن دي چې ستاسو د راپور موضوع ځانګړې وي. د موضوع د لا کوچنۍ کېدو او ځانګړې کولو لپاره هڅه وکړئ د موضوع له ټاکنې وروسته په هغې کې زاویه یا محور پیدا کړئ. په دې سره به ستاسو راپور د یوې موضوع په یوې مشخصې زاویې او محور باندې راوڅرخي. د ټلویزیوني راپور د موضوع څلورمه ځانګړنه دا ده چې هغه باید پیپل ریلیټډ وي. په دې معنا چې زموږ د راپور موضوع باید زموږ د مخاطبانو له ژوند سره تړاو ولري. که زموږ د راپور موضوع زموږ د مخاطبانو له ژوند او چارو سره مستقیم یا غیر مستقیم تړاو ونه لري، زموږ موضوع د هغوی لپاره ارزښت نه لري او پر لیدو یې ممکن وخت ضایع نه کړي. د خلکو له ژوند سره د موضوع تړاو په دې معنا چې د راپور موضوع باید داسې څه وي چې د مخاطبانو پر ژوند منفي یا مثبت اغیزه کولی شي، خلکو ته د اړونده مسئلې ګټه او یا هم تاوان رسیدلی شي. د ټلویزیوني راپور د موضوع پنځمه ځانګړنه دا ده چې هغه باید مهمه وي. هر هغه موضوع چې د ټولنې لپاره مهمه نه وي د راپور لپاره یې مه ټاکئ، ځکه چې نه ستاسو رسنۍ نه تاسو او نه هم خلکو ته ګټه رسولی شي. تاسو وګورئ هره ورځ سلګونه تکراري او بې ارزښته مسایل ستاسو مخې ته راځي، خو د راپور لپاره یې د موضوع په توګه نه ټاکئ ځکه دوی مهم نه دي او مهموالی د راپور د موضوع لپاره شرط ده. د موضوع مهموالی له دې ښه معلومیږي چې موږ باید هغه موضوعات د راپور د موضوع په توګه وټاکو چې خبري ارزښت ولري، داسې چې په راپور وارزي. د ټلویزیوني راپور د موضوع شپږمه ځانګړنه دا ده چې هغه باید انټرسټینګ وي. انټرسټینګ په دې معنا چې موضوع داسې یو څه ولري چې د خلکو لپاره جالب او په زړه پورې وي. که موضوع مو جالب او په زړه پورې څه ونه لري، خلک یې بیا هم نه ګوري ځکه د دوی د خوښې وړ نشي ګرځېدلی او د دوی تنده نشي ماتولی. تاسو اړ یې چې د راپور د موضوع د نورو ځانګړنو ترڅنګ د هغې جالبیت او په زړه پورېوالي ته هم پام وکړئ. درنو لیدونکو، په پایله کې تاسو باید د راپور د موضوع په تړاو دا پوښتنه له ځان څخه وکړئ چې آیا پر دغه موضوع چې ما د راپور لپاره ټاکلی ټلویزیوني راپور جوړېدلی شي؟ ډېری وختونه ممکن ستاسو موضوع له پورته څخه ډېرې ځانګړنې ولري، خو ټلویزیوني راپور به نشي پرې جوړېدلی. د دې لپاره چې ستاسو کړي خورۍ بې ځایه ضایع نشي او په پایله کې یو ښه راپور ولرئ، نو باید دا چې پر موضوع د کار له پیل وړاندې پورته پوښتنه مثبته ځواب کړئ او بیا په خپل راپور کار پیل کړئ، څو تاسو یوه وړ موضوع او بلاخیره یو وړ راپور ولرئ. درنو لیدونکو، د ټلویزیوني راپور آنلاین کورس 22م درس په همدغه ځای پای ته رسیږي. په اړوند درس کې مو د ټلویزیوني راپور د موضوع پر ځانګړنو بحث وکړ. د اړوند درس لپاره له دغه سرچینو او ماخذونو څخه استفاده شوې ده. که د ننني درس په تړاو پوښتنه او یا هم نظر لرئ، د پوښتنو او تبصرو په برخه کې شریک کړئ. له توجه مو ډیره مننه.